أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون. بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم. دینو مخکې د یهودیانو او د عیسایانو دعوا ذکر شوې وه چې هغوی دواړو دا دعوه کوله لن يدخل الجنة الا من كان هودا او نصارا، او کله به دا دعوه کوله لن تمسنا النار الا ایاما معدوده، کله به دا دعوه کوله چې موږ به جنت ته ځو، او کله به ویل چې دوزخ ته که موږ ځو نو ګناهګار به ځو او یو څو ورځې د شمار به بیا به جنت ته ځو. نو هلته م الله پاک په هغوی باندې رد کړی و چې جنت ته به هغه څوک ځي چې هغه د کامل ایمان سره د دنیا نه رخصت شي. او دا دواړه ډلې یهودیان، عیسایان او مشرکان هم بیا دغه خبره کوله چې موږ به جنت ته ځو چې موږ د ابراهیم علیه السلام په دین باندې یو. دلته الله پاک د دریوانو ډلو یو خراب عقیده ذکر کړې ده چې دی د الله پاک د پاره د اولاد دعوه کوله. یهودیانو به څه ویل؟ وقالت الیهود عزیر ابن الله. یهودیانو به ویل چې حضرت عزیر علیه السلام نعوذ بالله د الله پاک زوی دی. او عیسایانو به څه ویل؟ وقالت النصارى المسیح ابن الله. او عیسایانو به ویل چې حضرت عیسی علیه السلام د الله پاک زوی دی. او مشرکانو فرشتو ته د الله پاک لونه ویل الملائکة بنات الله. او قرآن مجید کې الله پاک فرمایي ویجعلون لله البنات، چې دی د الله پاک د پاره لونه ګرځي او ځان د پاره په خپله لور نه خوښوي. نو په دریو ډلو باندې الله پاک رد کړی چې د دریو ډلو دا دعوا بالکل غلطه ده، ځکه الله د دې خبرو نه پاک دی. نه بیبي شته دی، نه بچي شته دی، نه مور او پلار شته دی، نه رونه خویندې شته دی، نه خاندان شته دی. لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. سوره اخلاص کې الله پاک د هغې وضاحت کړی دی چې نه مور او پلار شته، نه بچي شته، نه دې خبرو ته ضرورت شته دی. د اولاد ضرورت په داسې صورت کې وي چې کم یو انسان دی چې هغه وایي دا خو زما دپاره به فنا راځي، زه به د دنیا نه رخصتېږم، نو زما دا کار روزګار او دا بنګلې او کارخانې او پټي او دوکانونه دا به زما اولاد ته پاتې شي. نو دې دپاره خلق اولاد غواړي. یا دې دپاره غواړي چې انسان وایي زه ضعیف العمر شمه، بوډاوالي ته ورسم، کمزوری شم، نو بیا به دا بچي زما خدمت کوي. دې دپاره یې غواړي. اوس الله پاک باندې نه فنا راځي او نه پې ضعف او کمزوري راځي، لہذا الله پاک ته د اولاد ضرورت هم نشته دی. او اولاد چې وي نو یا به هم جنس وي، د پلار سره به جنس برابري، او یا به مخالف جنسي. نو مخالف جنس اولاد پیدا کېدل دا د انسان دپاره هم عیب او د شرم خبرې. که د انسان نه زناور پیدا شي نو ټول خلق وی فلانی په کور کې زناور پیدا شوی دی، نو هر یو سړی هغه ترې نفرت کوي. دا مخالف جنس دی.
او هم جنس چې پیدا کیږي نو هغې باندې خلق فخر کوي خو د الله پاک جنس نشته دی لیس کمثله شیء د هغه مثل او دغه مثال نشته دی نو هم جنس هم نشته دی او مخالف جنس هم نشته دی نو هیڅ قسم اولاد د الله پاک نشته دی د دې خبرونه الله پاک دی بیا د ځمکې او د اسمانونو او د دې ټولو د مخلوقاتو ذکر یې کړی دی چې په دې اسمانونو کې څومره څه دي او په دې ځمکه کې څومره څه دي دا ټول د الله مملوک دی الله د دې مالک دی نو چې دا دومره لویه خدایي ده د الله پاک او دا ټول نظام د دې په خپله چلی نو هغه باندې ضعف او کمزوري هم نه راځي فنا ورله هم نه راځي لہذا د اولاد ضرورت ورته هم نشته دی او دا ټول څیزونه چې په دې کائنات کې څه دي دا ټول د الله پاک تابعدار دي که جاندار مخلوقات دي هغه هم د الله تابعدار دي او که بیجان مخلوقات دي نو هغه هم د الله تابعدار دي څومره مؤمنان دي مسلمانان دي دا د شریعت په احکاماتو کې د الله تابعدار دي او څومره غیر مسلم او نور مخلوقات دي نو د هغې دپاره امور تکوینیه ورته ویلی شي چې د هغې دپاره الله پاک څه مقرر کړي وي نو هغه شانتې به کېږي او هغې د هغې نه وړاندې رستو کېدی نه شي که د یو کافر دپاره الله پاک مرګ مقرر کړی دی نو دی د مرګ نه تښتېدی نه شي د مرګ نه ځان بچ کولی نه شي نو دی په دې کې د الله تابعدار دی دغه شان د انور او سپوږمۍ ستوري شپه ورځ او باران او شین اسمان دا ټول هر څه د الله په حکم باندې کېږي نو چې الله پاک حکم وکړي چې شپه نو شپه وي او چې د ورځې حکم وکړي نو ورځ وي او چې د باران حکم وکړي باران به ورېږي او چې د شین اسمان حکم وي بیا به اسمان شیني نو دا شپه ورځ بدلیدل او د انور او سپوږمۍ ښکاره کېدل او ستوري ښکاره کېدل او پناه کېدل دا ټول د الله د حکم تابعدار دي نو په دې کې ټول څیزونه ذکر شو چې ټول د الله پاک حکم منونکي دي نور هم د الله حکم مني چې کوم وخت ورته الله پاک ښودلی په دې وخت ښکاره کېږي په هغې به ښکاره کېږي چې کوم وخت د ډوبېدو د پناه کېدو ورته مقرر کړی په هغې به ډوبېږي او چې کوم وخت الله پاک قبلې طرف نه د نور راختلو مقرر کړی دی نو نور د هغې نه انکار نشي کولی په هغه مقرره وخت باندې به د قبلې د طرف نه ښکاره کېږي او دا به د قیامت یو لوی علامه وي نو د الله شان دا دی چې د اسمانونه او ځمکې دا الله پاک بې نقشې پیدا کړي دي څه نقشه مخکې نه موجود نه وه انجینیر نو چې نقشه جوړه کړله او بیا په هغې باندې کار وشو بلکې الله پاک په خپله باندې دا هر څه په خپل حکم سره پیدا کړل او چې الله پاک د یو کار اراده وکړي نو هغې دپاره لفظ کن کلمه د کن معنه ده اوشه موجود شه فیکون نو هغه موجود شي دې کې بیا نورې خبرې نه بیا په هغې کې وخت لګي چې څومره الله پاک غواړي کوم یو څیز غواړي وجود ورکول غواړي نو کن فیکون ذات دی کن ورته وایي فیکون نو هغه پیدا شي هغه په وجود کې راشي وقالوا اتخذ الله ولدا وقالوا او وای دا یهودیان عیسایان مشرکان اتخذ الله جوړ کړی دی الله پاک ولدن اولاد څنګه چې د یهودیانو د عزیر علیه السلام باره کې دعوه وه او د عیسایانو د حضرت عیسی علیه السلام باره کې دعوه وه او د مشرکانو د فرشتو باره کې دعوه وه نو دا ټول خلق د الله پاک دپاره د اولاد دعوه کوي چې اولاد شته دی سبحانه هغه پاک دی د دې خبرونه اولاد نشته دی نه اولاد ته ضرورت شته دی بل له بلکې شته دی د هغه دپاره ما فی السماوات هغه ټول څیزونه چې په اسمانونو کې دي والارض او په ځمکه کې دي په ځمکې اسمانونه او د دې ټول مخلوقات دا د الله مملوک دي او الله پاک د دې مالک دی نو په دې کې د بل چا اختیار نشته اختیار صرف د یو الله دی کلن دا ټول څیزونه له د الله پاک دپاره قانتون تابعدار دي د الله حکم منونکي دي بدیع السماوات نوې پیدا کوونکې د اسمانونو دی بدیع د بدعت نه دی بدعت معنا نوې څیز ایجاد کول چې د هغې مخکې نه نقشه موجود نه نو الله پاک د اسمانونه نوي پیدا کړل د ځمکې هم نوي پیدا کړله او د دې مخکې نه څه نقشه موجود نه وه واذا قضا او هر کله چې فیصله وکړي اراده وکړي امرا د یو کار کولو فانما نو بېشکه خبره دا ده
یقولو الله پاک او فرمای له هغه څیز ته هغه کار ته چې د کوم د پیدا کولو او په وجود کې د راوستلو اراده کړې وي کن اوشه موجود شه فیکون نو هغه په وجود کې راشي بس د الله د لفظ کن کلمې د غسیز محتاج دی چې الله پاک ورته کن او فرمای بس فورا هغه فیکون شي په وجود کې راشي او چې څنګه الله پاک پیدا کول غواړي او په کوم شکل باندې پیدا کول غواړي هم په هغه شکل کې به وجود کې راځي وقالوا اتخذ الله ولدا او وای دا یهودیان عیسایان او مشرکان چې الله پاک ځان د پاره اولاد نیولې دی جوړ کړی دی سبحانه هغه پاک دی د دې خبرونه بل له ما فی السماوات بلکې شته دی د الله پاک د پاره هغه ټول څیزونه چې په اسمانونو کې دي والارض او په ځمکه کې دي دا ټول د الله مملوک دي الله مالک دی کل دا ټول څیزونه له قانتون د هغه تابعدار دي بدیع السماوات والارض نوې پیدا کوونکې د اسمانونو او د ځمکې دی و اذا قضا او هر کله چې فیصلو کې امرا د یو کار کولو فانما یقول له نو بشک اووای هغه څیز ته کن اوشه په وجود کې راشه فیکون نو هغه اوشي او په وجود کې راشي اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما فلسطین د مظلوم مسلمانانو مجاهدینو په حق کې دعا وکړئ الله پاک هغې ته تاریخي فتح او کامیابي ورکړي د هغې مجاهدینو حفاظت وکړي او الله پاک د هغې حوصلې بلند کړي د جهاد په میدان کې د هغې قدمونه مضبوط کړي د دشمن په مقابله کې د مقابلې کولو او د جنگ کولو توفیق ورکړي او په هغې باندې ورته استقامت نصیب وګرځي او الله پاک د هر طرف نه په خپل حفاظت کې وساتي او د هغې دشمنانو ته چې اسرائیل او یهودیان دي تاریخي او عبرتناک شکست ورته ورکړي او الله پاک د هغې نام و نشان د ځمکې نه ختم کړي مسجد اقصی آزاد کړي د مسلمانانو په قبضه کې او په تسلط کې راولي د یهودیانو او د اسرائیل او د قبضې نه الله پاک دغه قبله اول آزاد کړي او مستقل طور الله پاک د مسلمانانو په قبضه کې او په اختیار کې راولي څومره مسلمانان تر دې وخته پورې په دغه جهاد کې شهیدان شوي دي د ټولو په حق کې دعا وکړئ چې الله پاک د ټولو بلندترین درجات د شهادت نصیب وګرځي او څومره کسان پکې زخمیان دي الله پاک هغې ټولو ته کامل صحت او روغ صحت ورکړي او دغه یهودیان اسرائیل چې د هغې څومره اتحادیان دي د هغې ټولو په منځ کې بې اتفاقي پیدا کړي دا اتحاد او اتفاق د هغې د یو بل نه په نفرت باندې او په بې اتفاقي باندې بدل کړي او د هغې څومره جنگي اسلحه ده الله پاک دا د فلسطین مجاهدینو ته په مال غنیمت کې ورکړي وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين آمين برحمته